ما له خوږې خوږې خبرې راوړه، په غزل راوړه سندرې راوړه، د محبت خواږه لفظونه راوړه، علي د خیال څو ملغلرې راوړه. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ملګرو ته راناست یم، یقیني ډېر زیات خوشحاله یم چېرته چې د پښتو خدمت کېږي او په هغې کې بیا داسې خواږه درانه راغونډ شي، نو یقیني دا ډېره د ډاډ خبره ده او د ټولو پښتنو لپاره یو په پښتني مې له شعر ډالۍ کومه. لر نه ځي که بر نه ځي درد مې د ځیګر نه ځي، لر نه ځي که بر نه ځي درد مې د ځیګر نه ځي، مینه د بدن یوه خو نه ځي که سر نه ځي. او شور که په کابل کې دی جړا د پېښور نه ځي، شور که په کابل کې دی جړا د پېښور نه ځي، وطن چې قرباني غواړي رومبې زلمي خیبر نه ځي. شور که په کابل کې دی جړا د پېښور نه ځي، وطن چې قرباني غواړي رومبې زلمي خیبر نه ځي. زه هغه سالار منم علي صاحب دې ډالۍ، زه هغه سالار منم مخکې چې لښکر نه ځي، دا د مینې حق نه دی، دا د مینې حق نه دی، راشي خو د ور نه ځي. او څو شعرونه مزاحیه ولګول تا چې د سپین مخ نه پلو لر کړلو، پولې په مینو دې اختر کړلو، یو کزان له یار که دا نور پرېږده وه ګلري صاحب، یو کزان له یار که دا نور پرېږده وه، ډېر دې لیوني ډېر دې لوپر کړلو. یو کزان له یار که دا نور پرېږده وه، ډېر دې لیوني ډېر دې لوپر کړلو. او بل یو سره شریک کومه، زما مخکې بل ته خاندې ما ته ګورې په غوسه کې، زما مخکې بل ته خاندې ما ته ګورې په غوسه کې، ما کې چل څه دی جانانه خو ټول چل دی په پیسه کې. ته د سپینې جامې یار یې زه مزدور یم د یو بل، ته د سپینې جامې یار یې زه مزدور یم د یو بل، تا د دریم کلي خان یار خو زه اوسېږم ستا کوڅه کې. د دې ښکلو دا قانون دی چې څوک خرج کوي هغه یار دی، د دې ښکلو دا قانون دی چې څوک خرج کوي هغه یار دی. اشنا څنګه زم دی زموږ کوم مونږ چیسکو په کاسه کې. او زه په تش لاسو جنګېږم، په تش لاس ګټه ده ګرانه، هسې نه چېرته شهید شم د یارۍ په حادثه کې. وقم مقل اسماعیل ولی عقل بکار نه کوي، وقم مقل اسماعیل ولی عقل بکار نه کوي، اشناخته په ځمکه لږ ځي نو ګرځې به یې پاسه کې. او یو بل کلام به در سره شریک کړم. د ژوند ملګري په اصیلو کې اصیل ګورم، د ژوند ملګري په اصیلو کې اصیل ګورم، د پرمختګ دپاره څو تنه قادر ګورم. دا د ظالم او د مظلوم کیسه لا ختمه نه ده، دا د ظالم او د مظلوم کیسه لا ختمه نه ده، د آدم ذات کې زه بلخا قابل قابل ګورم. زه د توبې په زور ګناه ته غاړه زر کېدم، زه د توبې په زور ګناه ته غاړه زر کېدم، دومره احمق شم چې ګناه له بیا دلیل ګورم. د وخت جابیره د پښتون ګریوان نه لاس وباسه،
ستا په شان ډېر د وخت نه وروستو خوار ذلیل ګورمه چې زور دې نه وي د رښتیا ویلو توان مه کوه چې زور دې نه وي د رښتیا ویلو توان مه کوه خاکساره چېرته به بیا ستا د سر قاتل ګورمه